که د تا درنو غمونه په سر اخلم، که د تا درنو غمونه په ځان اخلم، کیدای نشي چې په سر به اسمان اخلم. که د تا درنو غمونه په ځان اخلم، کیدای نشي چې په سر به اسمان اخلم. کاشنا چیرې وصال نه مې منکر شي، کاشنا چیرې وصال نه مې منکر شي، درست صورت به سر تر پایه نیران اخلم، درست صورت به سر تر پایه نیران اخلم. کله درود استغفار مې په زبان وي، کله درود استغفار مې په زبان وي، کله نام د سکی جان په زبان اخلم، کله نام د سکی جان په زبان اخلم. کوم سغت چې پرې حاضر غریب نواز شم، کوم سغت چې پرې حاضر غریب نواز شم، په هغه سغت به د رقیب نه ایمان اخلم، په دا سغت به د رقیب نه ایمان اخلم. زیاد چې اوزم په تکل د خکل یار نور، زیاد چې اوزم په تکل د خکل یار نور، بس لزانه سارا سر او سامان اخلم، بس لزانه سارا سر او سامان اخلم. په محشر چې جنتونه تقسیمیږي، په محشر چې انعامونه تقسیمیږي، زه د یار به هغه ښکلي چشمان اخلم، زه د یار به هغه ښکلي چشمان اخلم. ای مرګیا تر سبا پورې مې پرېږده، ازرائیلا تر سبا پورې مې پرېږده، چې نسیم نه داشنا لک پورسان اخلم، چې نسیم نه داشنا لک پورسان اخلم. په محشر به د خوبانو وزن زیاد کړم، په محشر به د خوبانو وزن زیاد کړم. مسخیل خیالی وزیر کا میزان اخلم، مسخیل خیالی وزیر کا میزان اخلم. زه نور ټوله تشریح نشم زده کړلی، خو د آخري شعر بده ته ختموم. ټیم لږ دی، ویډیو ویږدیږي، چې که چیرې خدای پاک مو ته مکار وکړه چې دغه میزان ته وکړه. مقصد مې د خوبانو نه مسلمون ته اشاره کړي چې دا زه ټول بیا و جنت ته داخل کړو، خو که مو ته خدای پاک حکم وکړو چې دا چار ته وکړه، دغې چارې ته قابل یې، ته یې وکړه. نور د خوبانو نه مو اشاره کړې ده و مسلمان ته، او نور د اشغار نه خپله فایده او عبرت اخلی. مننه کوم، شاد او آباد مو غواړم، دعا کې مې یاد لرئ.